د باچاخان میډیکل کالج مردان کې د کنوکیشن لومبنه د سوره ترسر شو چې په کې اوسل څلور طالب علمانو تر ډاکټرۍ سندونه ورکړی شو. کانوکیشن کې د خیبر میډیکل یونیورسټي وایس چانسلر ډاکټر پروفیسر ارشد جاوید مشر میلمو د کالج نورو ډاکټرانو او پروفیسرانو نه علاوه پکې ضلعي ناظم حمایت الله مایار هم شرکت وکړو. د سوره کې د ایم بی بی ایس او ڈی بی ایس طالب علمانو ته ډیګرانی او پوزیشن اغستونکو ته د سرو زرو تمغی ورکړی شوې چې په طالب علمانو د خوشحالۍ څرګندونه وکړه. ډاکټر غټ فضل احمد شو چې سکس ګولډ میډلز مو واغستل دوه ایئر ټاپ کول باندې او فور سبجیکټ وایز دا ټول الله پاک بلیسنګ دی د مور پلار دعاګانې دي زما محنت دی او ان شاء الله زموږ نیک نیتونه دي الله پاک موږ هی کامیاب کی. آج ہمارا کانوکیشن تھا, فرسٹ کانوکیشن تھا ہمارے باچا خان میڈیکل کالج مردان کا, اور اس میں مجھے جو ہے وہ 15 گولڈ میڈلز ملے ہیں, اور میں اس کا جو وہ ہے وہ اپنے ٹیچرس کو, اپنے پیرنٹس کو, اپنے انسٹیٹیوشن کو, ان سب کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتی ہوں. تو فور میڈلز میں فرسٹ ایئر ایم بی ایس, سیکنڈ ایئر ایم بی ایس کے, فرسٹ ایئر این آٹھ میں, سیکنڈ ایئر این آٹھ میں. ٹیچرز اور پیرنٹس دعا گانو دیٹ از ما بس فل ہارڈ ورک تے انم ڈاکٹر کشمال اصغر تے اور نن ما پیڈریٹکس کی گورنمنٹ لگستری نن انڈیڈ یو پراؤڈ مومنٹ ٹو زم دی ٹول خلق دا پارا اسپیشلی دا پیرنٹس دا پارا اور فرسٹ کنوکیشن وو ایور ان باچا خان میڈیکل کالج. مشر میں ڈاکٹر ارشد جاوید ہم پروفیسرانو تا پغور کارکردگی شیلڈو نوڑا اندیکڑل دستوری تر خطاب پوخ اگوی او ایل چ باچا خان میڈیکل کالج پلگ مدک ډیر لوینوم پیدا کړو چتر پزرگونو طالب علمان پائدہ ترلاسہ کوي. دوی جا تکڑا چی دا صحت پا میدان کی نوی ڈاکٹران دی اولس سرا ہمدردی سوگن اکڑی او دا خپل پیشی سر دی انصاب ہم اکڑی. سرگند دوی چی پا کانوکیشن کی دا خیبر پختونخوا گورنر اقبال زپر جگڑا او صوبائی وزیر صحت شارام ترکی شرکت اونکڑو. دا کیمرمین سنسیت سرا امجد خان مومن, مشرق نیوز مردان.